بسم الله الرحمن الرحیم، السلام علیکم ناظرین. نننۍ کلیپ د ساقی جان د گرفتارۍ په حواله د سره شریکوم چې ساقی جان چا څنګه او په څه کې گرفتار کړی دی. نو زیات سوشل پلیټ فارمز باندې مونږ ولید، فیسبوک چینل باندې چې فالز ان پرمیشن تاسو سره شریک کړئ چې څوک هغه زولډ آرمی چیف کلیپ شیر کوي وای چې په دې باندې نیولې دی. نو دغه شانتې څوک پسې یو لیډر تړلی، څوک پسې بل لیډر تړلی. نو حقیقت دا دی چې په ساقی جان باندې د تاجرات پاکستان 153A 500 504 511 او 16 ایم پی او دا د شرینګل پولیسو دا ایف آی آر درج کړی وو چې فرونه د په وړۍ کې د وړۍ پولیسو گرفتار کړی وو، شرینګل ته ریفر کړی وو. بیا د تاجرات پاکستان 153A دا کوم پرچه چې دا، نو دا د بغاوت پرچه ده. نو ساقی جان وایي چې بغاوت یې کړی دی. بیا اصول ایم پی او چې کوم دی، نو دا د بد اخلاقۍ ده، چېرته چې پکې بدې ردې یا کنځلې یا داسې قسمه الفاظ څوک استعمالوي، نو وایي چې ساقی جان دغه بد اخلاقیانې کړی دي. نو هم په دغه پرچو کې ساقی جان گرفتار شوی دی، 153A 500 504 511 ورسره اصول ایم پی او. ساقی جان پرون واړۍ کې د واړۍ پولیسو گرفتار کړی وو چې بیګای شرینګل تڼۍ ته رالیږلی وو. بیګانۍ شپه یې د شرینګل په حوالات کې وه، ملاقات ورسره شوی وو. بیا سهار ورسره بیا ملاقات وشو، سهار بیا جج ته پیش شو. جج د دې ځای نه په هغې باندې تقریبا هفته لس ورځې جیل وخېجاو، دې ملګري ته ریفر کړی دی. نو کېدای شي چې هفته لس ورځو کې ساقی جان واپس رها شي. ډېر ملګري کم مخالفین دي، هغه خوشحالیږي کم چې د پاکستان تحریک انصاف سره یا داسې د هغه خلکو ملګرتیا کوي چې څوک کلم کله غږیږي په غلط خلکو پسې. نو د هغو دپاره دا خوشخبری ده چې ساقی جان به تا لس ورځې پس رازادیږي. باقي کوم مخالفین دي نو هغو ته عزت څه نشه ملې. او زمونږ چې کوم سوشل پلیټ فارم دی، سوشل پیجونه مونږ چلو، نو مونږ ټول سیاسي پارټیانو ته کوریج ورکوو، خپل ادارو ته، خپلو محکمو ته، ښه په درنوالۍ باندې خپل آپ سرس ته ښه په درنوالۍ باندې کوریج ورکوو، عزت ورکوو. دا که زمونږ سیاسي لیډرز دي، که د کومې پارټۍ یا زمونږ د هرې محکمې کوم مشران دي، زمونږ دپاره قابل قدر وو دي او همیشه دپاره به وي. چرته چې څوک د قانون نه بالادستي نه کوي، قانون کې تول پول راولي، نو که هغه سماجي خلک دي، سیاسي خلک دي یا زمونږ مشران دي، نو مونږ به ضرور بیا هغې ته تنقید به پې کوو او ګوته به ورته نیسو. باقي ټول آفیسرز، ټول سیاسي لیډرز، مشران زمونږ دپاره قابل قدر، قابل عزت دي. دا کلیپ د ساقی جان د گرفتارۍ په حواله باندې وو چې داسې معمولي معمولي فرشې پې شوې دي، شرینګل پولیسو پې کړي. نن د ملګري جیل ته ریفر شوی دی، هفته لس ورځې پس به انشاءالله واپس رها کیږي. دغه هغه کریکټ او حقیقي معلوماتو چې ستاسو سره مې شریک کړه. مننه.